نغلس د زل حجیچ کمی ورج د امیا سرانه ویسی پدی کی نوکان پر کول برتون نکشنی کول د سر بیشتان مطلب پور تک شته کول کشنی کول یا برابر اول د الله رسول فرمای د مسلم حدیث دی کم سړی د قربانی اراده لري د قربانی اغه دی په دغه لس ورځ کې نه نوکان وی نه دی مطلب ریتون را واخله دغه سجر را واخله دغه سبشتان را واخله کوایمه وهایمه ولما کوا په دې خبره دا ده چې عام طور علما فرمایي د دې مثال دی لکه الته حجان په احرام کې دی نو هغه نوکان وهلی سي نه بشتان وهلی سي نه بل څه کولی سي نه بل څه کولی سي دا به مشابهت د هغو حجانو سره راشي لیکن علما فرمایي دا خبره نه ده نو که دا خبره وي نو بیا د قربانۍ خبره څه دپاره پکې راتلله کوم څوک چې قرباني کوي د هغه دپاره دا خبره ده چې قرباني نه کوي د هغه دپاره خو دا خبره نه ده صحیح سلو خو بس د الله رسول فرمایي د مسلم حدیث دی چې دغه لس ورځې چې کومې د ذلحجې دي تی په دې کې نوکان مه وهئ تی په دې کې مطلب بیشتان بیشتان چې دی هغه مه لیرې کوئ ولې مه لیرې کوئ د الله رسول فرمایي حکمت څه دی حکمت د هغه دی چې موږ ته خپل روحاني پیشوا موږ ته خپل عظیم رهنما موږ ته خپل عظیم نبي موږ ته محمد رسول الله موږ ته خاتم النبيین ویلي دي که زما او ستا عقل تسلیموي هغه خبره کې نه تسلیموي خو زما او ستا ایمان او عقیده چې دغه تسلیموي چې محمد رسول الله څه فرمایلی دي پر هغه لاره به ځو بیا په دې کې یوه بله خبره ده ډېر خلک زموږ خلک داسې دي معاشره چې هغه دا خبره ډېره ضروري بولي یا زه قرباني کوم نو زه نوکان څه چم به وکم نوکان ووهم کې نه ووهم یا پلانی سړی قرباني کوي نوکان یې ووهل یا د سر بیشتان چې دی هغه څه وڅه کړلو اوس خبره دا نه ده که دې په وسه پرته ښه خبره دا ده نوکان مه وهه صحیح سو که دې نه ده پوره پروا نه لري بیا خپل نوکان وهلی سي یو سړی وایي یاره زه د غټو نوکانو څه زما زه نسم کولی زما نور سره لګېږي زما ګروم ورباندې کېږي بیا که پروا نه لري څه شی دی څه خبره ده یو سړی وایي یاره زما بیشتان چې دی هغه ډېر غټ سوي دي زه مطلب زه نسم کولی زما دپاره مشکل ورسه وایي که هېڅ مشکل نه دی جنګ به نه جوړی جګړه به نه جوړی مناظره به نه جوړی فرض به نه بولې واجب به نه بولې ضروري به نه بولې د امام مالک صاحب رحمه الله د امام شافعی صاحب رحمه الله او د امام ابو حنیفه صاحب رحمه الله په نیز باندې دا مستحب کار دی مستحب دا معنی ده چې وی کې الله ثواب درکوي کدی نه وکي ګناه نه ده الله رب العزت په نس نه ها یو بل خبره ده خبره دا ده چې کچيري یو چا نوکان په چلويشتو ځنه پر کړی چا نوکان په چلويشتو ځنه نوکان یو مثال درکوم صحیح سلو په څلوېشتو چې ده دا نوکان نو پرې کړي بیا دغه ورځې ورباندې راورسېدی چې هغه د ذلحجې هغه لس ورځې وې او په هغه کې ده قرباني هم کوله پر ده واجبه دا ده دی به دا نوکان پرې کوي ولې تر څلوېشت ورځې زیات نوکان غټول یا پرېښول دا جایزه نه ده د مسلمان دپاره د مؤمن دپاره غټ نوکان صرف د مجاهد دپاره جایزه دی حضرت عمر فاروق فرمایي رضی الله تعالی عنه د مجاهد دپاره جایزه ده چې نوکان یې غټ کړي دي کافران مشرکان یهود نصارا هغه یې ونیول په دا نوکان باندې سره څیري صحیح سلو نور نو زموږ ته خوا سره معلوم وي وروره په دې علاقه کې راواخله د نجونو نوکان وګوره د هلکانو د وګوره یعنی څومره بې شرمه زمانه سو څومره بې حیا زمانه سو په خدای قسم که دا معلومیږي چې دا مسلمان دی دا هندو دی دا سکھ دی دا کافر دی دا یهودی دی دا نصرانیت دی دا څه شی دی ګورې آر سړی پر خپله لار ځي جن به د جناتو پر لار ځي شیطان به د شیطانانو پر لار ځي ملایک به د ملایکو پر لار ځي کافر به د کافرانو پر لار ځي مسلمان به د مسلمانانو پر لار ځي که مسلمان د کافر پر لار روان ول بیا تی چیش بولی که کافر د مسلمان پر لار روان بیا تی چیش بولی صحیح سلو نو لهذا خبره دا ده د غټ نوکان پرېښول دا جایزه نه ده بیا بعضې ځوانان دي بعضې زنانې دي هغه یو دوه نوکان غټ پرېښي حرام ده نه جایزه دي قطعا نه ده جایزه ورې انسانیت دا نه دی انسانیت کته وا چې دا خو نه جدید زمانہ دا نوې زمانہ دا ترقی زمانہ دا اراسي ټیک دا ترقی زمانہ دا اټم بم چې چا جوړ کړی دا نوکان غټو کې کښنی ول جا چې چا جوړ کړی دا نوکان غټو کې کښنی ول دا روبوټونه چې جوړ کړی دا نوکان غټ کې کښنی دي هغه په خلا کې چې ناسا خپل مطلب راکټان لیږلې دي دا نوکان غټ دي که کوچنی دي هغه چې کوم مطلب خلک په راکټانو کې تللي دي هغه سپوږمۍ لره په میاشتو میاشت شپږ شپږ میاشتې هلته دا نوکان کوچني دي که غټ دي که د هغو نوکان غټ دي او د دې غټوالي د وجې دا ترقي کړې ده راسې موږ ته ټوله نوکان غټ پرېږدو او که دا ترقي بغیر د نوکانو راغلي نو ته د چا چمونه کوې
داستا نوکان چې غټ په دې باندې یو ستا نفس خوشاله دي نفس ستا جهنم نه بیایي او یو ستا شیطان خوشاله دي شیطان ستا دشمن دی نه الله خوشاله دي نه رسول خوشاله دي نه بابا خوشاله دي نه ادې خوشاله ده نه ستا استاذ خوشاله دي او که ته وایې چې زما استاد خوشاله دي نو ستا استاذ هم دغسې دي لکه څنګه چې ته یې صحیح سلو نو لهذا په دا لس ورځو کې نوکان وهل مناسب نه ده د هغه چا دپاره چې کوم څوک قرباني کوي او که بیا چیرې تر وخت تیر څلوېښت ورځې زیاتې سوې ولې بیا خو واجبه ده خامخا به نوکان شنې کوي او بیا که چیرې یو سړی راولاړ سو قرباني یې هم کول په دا شپو کې نوکان شنې کړو پروا نه لري ملامته وایه مه جرمانه که وایه مه مناظره مه جوړوه جګړه مه جوړوه هېڅ پر څوک بیا وس لري څوک بیا نه لري څوک بیا کولی شي څوک بیا نشي کولی څوک مطلب دومره سټمنا چې د هغه لري څوک بیا نه لري لیکن جنګ و جګړه به نه وي ورباندې صحیح سلو نور شی نشته مستحب کار دی مستحب دا معنی کونګې ثواب دی او نه کونګې ګناه نه ده او زموږ خلک د فرض لمانځه د فرض منځه دومره خیال نه ساتي لکه د دې مستحبو چې خیال ساتي ولې هغه وجه دا د مختصر ورځې دی بس په هغه کې نو دا غټ بزرګ دا دی چې وزه نوکان نه وهم هغه ټ بزرګ نه دا خبره نه ده خبره دا ده چې الله او رسول ما تا ته کومه خبره کړې ده ادخلوا فی السلم کافه پر هر قدم پر هر ثابته چې ته به د اسلام په چوکاټ کې دننه وځې دا خبره هم ختمه شوله.